Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. جناکوټ تر اغلی او چرته وانی اسکتا هغه مقصد لګی نه پیدا د شګنا ډوړه چیرې دی یار تعالی مو کما جناکوټ پټول لګی د پیو پټا ویډیو و جوړو حسرت پر اثر دی او ماما پر اثر دی ماما د وړه ماشا الله ګاړې راته کړې مزداکار یې کړې او پتن ټیم چرته وایې کړی وي ما مقصد سو وایې کنه یار بالکل ګران مینه والو ډیر مزل مو کوی سخت کړی شي او مقصوده ما دا سره دا رومال لاغسته ګرمي ده یار خو بیا دا چپلی وباس مقصود پر روان زما مقصود مونږ در پسی شو او گوڑ مکم لا مزل پاتے ماما را سر ماما سڑے ہونے سڑے نہ دیکھا پوچھی دے ماما پوچھی تیر سے ریٹائر پوچھی دے بڑے او کنه موږ یې جمع سره نه ستې وي تاسو سره سره کې وي چل نه ځلی چل ډیر خراب دی بچی سره شي وي اوا سینه ما وای ها نه کوم مزل نورم پاتې نه نه کلیوال جوړ کو رومال می په پولی کو شارټ کلپ ویډیو بس ها لکا سنگه چل لے موسم کم سوہانا ہے جناب دادا کتلے سے دادا جنا کڑسی مارا ہاں
جی بالکل مونږ اور چې کوم څه د اخیرې مندل هغه تر اور چې یو لاک ذخیره سره کم شي کېدو علي حضرت حضرت سره شي خو دي یرا سړی شو بل خدا نزارو خایو تا دا دې دې دا ماما دې دا مونږ ماما یې ماما څه نه نه مو څه څه مو څه حوالی تر څو مو څه دا مونږ خو ولا زم ما خپل اول زل دې دې برکت مو مونږ دل ترال کوی شي او ما خپل اندغه زنه ولې دې بس نن می ماما سره مو کو دل ترال مې راځي ملګر راغلی سفر وکړو نیم څه وی نیم نیم راځي نیم څه څه پکې وایې تقریباً عمر عمر بالکل جناب نو مونږ هم دلته راځو هم دلته راورسېدو اور دا خپلې نظاره ډېر ښه کې راغلي دلته لام دي او څوک څه کوي څوک څه کوي مونږ کاټه نه شولې کې دي مونږ په کې لګي لام بلیو دلته خلک ډېر لري لري سينه راځي او لري لري دا ماما ویل کنه دا بلک وکړي ډېر زیات مشهور شو نو مشهور شو موږ زخره بس موږ پکې چکر وو مقصود هم زموږ لپاره کته راغلی ځکه چې دې دلته مخکې نه راغلی ٹھیک ده یار هغه چې څه کراواله مرۍ مو چشوله او په دې باندې اوس نو ډېر باندې کوم مینه وال تاسو تاسو څومره هم ویډیو کتر تاسو د ټولو یو جهان باندې خوشاله اوسئ مقصود څه وي دا ویل ویل چې راواله لا بوتل وته خو دا کیږي دې تپستر ګورون شاله دې نور بیا بیا وې نه نه بس دې نکو دا ماما را سره راغلی دا مخلو ماما دې زموږه ماما دې ماما را سره پکې راوالې ماما اف سی کې وخت تر کړې غوړې بدل کړې ورتي او موږ چې دې زموږه مزل خو نشو کولې نور امر وخت تاسو کټلې شي دې خپلې زیرې تاسو ټول ډېر مننه کوم خوشاله